आजाद की यौ पेरऊ सल पेरी उवै ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ददन बपने को के ज्यात आगा सड़े विच ददन ज्यात उवाई ददन ब यौ द मोर बचे नशी मखकी के दे पने को के। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाई, हजरत हसन फरमाई ज़रा समूरा इब्न जुंदुब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगा फरमाई, अला उहद्दिसुका हदीसन, यो हदीस त बयानुम दामा पखपल वगु द नबी अलैहि सलाम ना औरेदले दे मिरारा सुसुजले। समूरा इब्न जुंदुब फरमाई रज़ियल्लाहु अन्हु, यो हदीस त बयानो मा द नबी अलैहि सलाम न पदे खपलु वगु बाने सो पेरे औरेदले दे। द हजरत अबू बकर न में सो पेरे औरेदले दे। द हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु न में सो पेरे औरेदले दे। अगा हदीस दादे चाचे सहर हुई, अल्लाहुम्मा अंता खलक़तनी व अंता तहदीनी। शपक्ट की दी, अल्लाहुम्मा अंता खलक़तनी व अंता तहदीनी व अंता तुतइमुनी व अंता तस्क़ीनी व अंता तुमीतुनी व अंता तुहीनी। लम यसअलिल्लाह शैअन, दा सड़े ची सवाड़ी इल्ला आताहु इयाह, अल्लाह बोला वलकी। शपक्ट की दी, अल्लाहुम्मा अंता खलक़तनी व अंता तहदीनी व अंता तुतइमुनी व अंता तस्क़ीनी व अंता तुमीतुनी व अंता तुहीनी। ब्यादे फरमाए ज़ा मिलाउशुम दा अब्दुल्लाह इब्न सलाम सरा मा वर्तवी यो हदीस दा तावरोम चे मादा नबी अलैहि सलाम न सो पेरे औरेदले दे। दा अबू बकर न सो पेरे औ दा उमर न हम सो पेरे विदा हदीस मा आगा तवावरो नो आगा वेदा खो आगा वजीफा दा चे अल्लाह मूसा अलैहि सलाम लवर कड़ी वाम। फकान यदउ बिहिन्न फी कुल्ल यौमिन 7 मर्रात, हमेशा पैदा वो पेरे हुए रोजाना। नो चे सब गुख्तल अल्लाह वे वर्कर द फिरौन सरे 50 काला मुकाबला करी द 50 काला 19 लाख फौज पदे कलिमा बाने द फिरौन तबाह करे दे 19 लाख। अलग बुंगा वायु दे के लाड़ियानो थे चे तासो द मैदान द मेश पर मैदान के दा मख की हुआ खुदा तबाह के दलता चती गिरा लेगी वो मुंग बको चाल तलाड़ से ब्याह दिशा रवानी दा शुंडानी कत जोड़न प्राते अल्लाह भाई के अल्लाहुम्मा अंता खलक़तनी वो पेरे। हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु द नबी अलैहि सलाम न तपोस कई चिदा आसमानों में और दज़म की चाबियानी सदी मकालिद समावाती वल अर्द। नबी अलैहि सलाम वर्ता फरमाया, ए उस्माना मान तर न पूरे चा दे तफसीर तपोस न दे कड़े चिदा आसमानों दज़म की चाबियानी सदी ज़ता तख़ैमा गद्दादी ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर तासुआ सड़ो ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर यौ सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह दुआ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह द्रे अल अव्वल अज़्ज़ाहिर अल बातिन बियदिहिल खैर युही व युमीत व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। पिंज चाबियानी ए उस्मान मन कालहा चाचे दाऊवी पर सहर के लस पेरे नो अल्लाह बवलशपगी नामुनवर के अवलने द इब्लीस औ दागा द लखकर न बे अल्लाह बच साथी यौ द्वयम
د جنت یو قنطار به ورته ملاو شي. دریم په جنت کې به یوه درجه اوچته شي. څلورم د حور عین سره به نکاح وشي. پنځم دومره اجر به ورته ملاو شي کمن قرأ القرآن والتورات والانجیل، لکه دی چې قرآن، تورات، انجیل او دا هر څه دی ووایي. درې آسمانی کتابونه تلاوت کی. یا عثمان، اے عثمانا، دته د یو حج او د یو عمرې قبول شوی ثواب ملاو شو لکه دی چې یو حج وکړي او یو عمره. شپږم که په دغه ورځ باندې مړ شو ختم له بتابع الشهداء، په ده باندې به د شهیدانو مهر ولګي، یعنی الله به وله د شهادت درجه ورکړي. حالکه ټکي پنځه دي: لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ وبحمدہ، استغفر اللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، الاول الظاہر الباطن، بیدہ الخیر، یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. دو کرخی دی، دو کرخی. بیا نبی علیہ السلام فرمائے چاچے پا سحر کے درود شریف ہوئے لس پیرے صلی اللہ علی محمد، تاسو ہے صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد، لس پیرے. نبی علیہ السلام فرمائے زما شفاعت د پارا واجب شو. بل روایت دے چاچے زر پیرے ہوئے تر هغه پورې بدل مرګ ناراضي چې تر سو د خپل جنت په خوب کې لیدلې نه. د حاجی عبدالوهاب سے الله دې ولا ژوند ورکړي او صحت ورکړي. د شپې ملائکو په خوب کې په مخه کاله کوي دا دغه دی دی مړ دی او دی جنت ته بوځي واخوا او دی خوا. نو هغه یاره ما خو لا جنت په خوب کې نه دی لیدلی. زه خو درود شریف زر پیرې روزانه ویم او ما دا په حدیث کې لیدلی دي چې یو سړی زر پیرې درود وایي هغه پورې به نه مري چې تر څو د خپل جنت په خوب کې لیدلی نه. نو ما خو خپل جنت لا نه دی لیدلی او تاسو ما چرته بوځئ هلکه وي دی واپس کوي، دی واپس کوي، دی رښتیا وایي. نبی علیہ السلام فرمائے یو سڑے سملی دا خوب پا وقت کی دا قرآن سا آیاتنا ہوئی یو سورت لن انا آتوینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. دا سحر پوری ملائکہ دا سر تا ولاڑی دا حفاظت کی سحر پوری کہ کل ویخشی ملائکہ تی لاڑش. بیا نبی علیہ السلام فرمائے اے آنسا کله چې سملی نو الحمد یو پیره ووایا، قل هو یو پیره ووایا. د سملاستو په وخت کې یو پیره الحمد یو پیره قل هو. د مرګ نه علاوه د هر آفت نه بچوي. فقد امنت من كل شيء الا الموت. دا کارګزاریان دي راځي ثابت مار وسره په دې اجتماع کې د بریکوټ په اجتماع کې ثابت مار وسره پروت خل سهار پورې په قلاره سهار چې د تهجد لاړو او دا صلا او چراغ جا نماز خورو یار لاندې بستر کې مار پروت دی. بیا وی راځم شو مړی کو دومره غټ مار خامار او ټول شپه په اجتماع کې د مرګري سره خپه قلاره پروت. یو پیرا الحمد یو پیرا قل هو. نو د مرگ نہ علاوہ د ہر شی نہ بچوي. ڈنگی کا کیا کام ہے یا لکه ته وای ڈنگی تا خواله سکه یو لړم سکه یو. حضرت ابو هريره فرمایي وکلنی رسول الله، ز نبی علیہ السلام په یو سٹور باندې مقرر کړم د خوراکو سٹورو او داوی د رمضان د سرسایه د مال بلا جمع کېدو. نبی علیہ السلام پہ زم مقرر کړم چې د دې حفاظت کول. شپه ما چوکیداری کوله. فاتانی آتین ما چې وکتل ګوره یو سړی راغی اوس بورې ډکې لګیا دی ما راونیو
ما ورتوی لارفعنک الی رسول الله زدی نبی علیہ السلام لبو زما تغلا کې یا خو اجتماعي مال دیو هغه ډېر عاجز یم په ما باندې قرض دی دا ما بچی دي او سخت ضرورت مې و ما پرېښود سحر شو نبی علیہ السلام زمانه تپوسو کو اے ابو هريره هغه بیگانه ملمه دې څه شو بیگانه ملمه سره څه وکړو هغه وی چې جی هغه خو ما ډېر عاجزي وکړه جو ما پرېښود نبی علیہ السلام فرمایل دروغ ویلی دی او نن به بیا راځي بیګای ویلو بیا نه راځم خو نن به بیا هم راځي سبا له ګوري چې بیا راغی اوس بورې ډکې او ابو هريره راونیو وی نن خو به نبی علیہ السلام له لاس نیولې به زما هغه وی ګوره بچوړي مې دی او وږی یم او قرضدار یم او نن راغلم بیا به نه راځم د بیا پرېښودو سبا له نبی علیہ السلام بیا راټینګ کو دا ابو هريره بیا راونیو دا درېمه پیره شوه ها نبی علیہ السلام ته تپوس کو ابو هريره هغه بیگانه قیدی دي څه شو ویجی ما پرېښودی و هغه بیا به نه راځم وی دروغ ویلي نن به بیا هم راځي دی ورته بیا کېناستو او چې راغی جو راونیو وی خانه دا د درېم ځل شو دو پیرې مې معاف کړې او نور دې نه معاف کوما وهذا آخر ثلاث تزعم انك لا تعود تاوی زب بیا نه راځم دا د درېمه پیره شوه او ته بیا راځې نو هغه ورته وی چې دعني اعلمك کلمات ينفعك الله بها ابو هريره یو کار وکا یو وظیفه د تخیمه تما پریدا او دسی وظیفه د تخیم چې تی وې د خوب په وخت کې نو یو خوب ته د الله